بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د امر بالمعروف نهی عن المنکر او شکایتونو اوریدلو وزارت ورځنی لاندې او مهم خبرونه. د پلازمینې کابل د 19 امنیتي حوزې د امر بالمعروف محتسبینو د سیمې د قومي مخورو په منځګړیتوب او هڅو د یادې حوزې اړوند د دوو قومونو ترمنځ 38 کلنه دښمني پر دوستۍ بدله کړه. د میدان وردګ ولایت د امر بالمعروف رئیس مولوی عبدالله محمد د ملګرو ملتونو د یوناما د بشري حقوقو له استازو سره په خپل کاري دفتر کې وکتل. په دې لیدنه کې د یاد ولایت د امر بالمعروف رئیس له هغوی سره په افغانستان کې د ښځینه زندانونو د حالت او د امر بالمعروف وزارت اړوند شکایتونو اوریدلو ریاست پر کړنو او لاسته راوړنو خبرې وکړي. د پکتیکا ولایت د مرکز خرن یو 12 ولسوالیو د امر بالمعروف محتسبینو له ځایي خلکو او دیني عالمانو سره د شرعي حجاب رعایتولو په ودونو او نورو خوښیو کې د بېځایه لګښتونو او غیر شرعي دودونو د مخنیوي په موخه ناستې ترسره کړي. د دې ناستو پر مهال دیني عالمان او ځایي خلکو د حجاب رعایتولو او په ودونو کې د بېځایه لګښتونو او غیر شرعي دودونو مخنیوي خپل لومړیتوب وباله او له مسؤلینو سره د دې کارونو په مخنیوي کې د پوره همکارۍ ژمنه وکړه. د هلمند ولایت د مرکز ولسوالیو محتسبینو د ولسوالیو له ځایي اوسیدونکو سره د امیر المؤمنین حفظه الله د فرامین او د وزارت د سپارښتنو د پلي کولو په پار اصلاحي ناستې ترسره کړي. بلخوا د بغلان ولایت د امر بالمعروف محتسبینو د وزارت د هدایاتو پر اساس د دې ولایت له نظامي مسؤلینو سره په بیلابیلو ترسره شوو ناستو کې هغوی ته وویل چې سیرت او صورت د نبوي ارشاداتو سره سم جوړ کړي او له خلکو سره له نیک او غوره چلند څخه کار واخلي، په خپلو کړنو ولس ته د اسلامي نظام رښتینی انځور وړاندې کړي. لا یې ور په برخه کړه هېواد ته مو ښکلا ښکلا، لا یې ور په برخه کړه هېواد ته مو ښکلا ښکلا، لا یې ور په برخه کړه هېواد ته مو ښکلا ښکلا، لا یې ور په برخه کړه هېواد ته مو ښکلا ښکلا. سپین سپین بیرغونه بیا رپان په هر یو لوري دی، څه ښایسته پیلې پکې ستا د سنا تورې دي.